رب العالمین دا انسانیت دا سلسله چې شروع کړی دا دا د دوو صنفونو نه ده، یو ته سړی وي او بل ته ښځه وي. د سړي او د ښځې د دواړو نه الله دا نسلونه روان کړي دي، بچی ته الله پیدا کوي او پیدا کړي دي، او د انسانیت دا ټول نظام په هغوی الله روان کړی دی. یوازې په انسان کې نه، په حیواناتو کې، په پیریانو کې، په ټولو کې، یو ته نارینه وي یو بل ته زنانه وي، او دواړه خدای یو ځای کې او الله ته نسل او بچی پیدا کړي. څرنګه چې زمونږ سړی په دینی او د شریعت په احکامو باندې مکلف ته چې دی به مونځ کوي، روژه به نیسي، زکات به ورکوي چې کله مالداري، ایمان به راوړي، خدای به مني، رسول به مني، آخرت به مني، جنت ته به ځي او که ګونه وکړه دوزخ ته به ځي، داسې ښځېم دی. ښځه به مونځ کوي، روژه به نیسي، که مالداري، حج به کوي، زکات به ورکوي، جنت ته به ځي او که ګونه وکړه دوزخ ته به ځي، الله به مني، پیغمبر به مني، آخرت به مني. په دې ټولو احکاماتو کې تقریبا سړی او ښځه دواړه یو بل سره برابر دي. سړی چې دین زده کوي، ښځه به هم دین زده کوي، او سړی چې بل ته دین ښایي، نو ښځه به هم بل ته دین ښایي. او مونږ چې د خپلو هلکانو اصلاح کوو د دین او د اخلاقو، دارنګه د خپلو لوڼو او د خپلو خویندو او د خپلو ښځو به هم د دین او د عقیدې اصلاح کوو، دا قانون دی. رو اوس ښځه کې نسبتا په زنانو کې د سړو په نسبت باندې برایه او د ګناه سیزونه زیات دي. او دا ولې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائے وی ما د خپل ځان نه پس د سړو په حق کې ډیره خطرناک او د ضرر چې کومه فتنه پریښې ده، نو هغه ښځې دي. ښځې د سړو په حق کې لویه فتنه ده او لوی ضرر دی. دومره د سړو د پاره د ضرر او د خطرې بله فتنه نشته کومه چې ښځې دي. دا زه نه وایم، دا د دواړو جهانو مبارک سردار وایي. یو څو جرائم دي د ښځو، د هغې ذکر هم درته کوم او د هغې د اصلاح طریقې هم درته ښیم. لکه یو لوی نقصان، لوی جرم د ښځو ناشکری ده. په سړو کې د ښځو په نسبت ناشکری کمه ده او په ښځو کې زیاته ده. او د هغې بدله یو دوه مثاله د شریعت په رڼا کې درکم. یو مثال یې دا دی چې حضور پاک مبارک یو ځل وفرمایل وی ما ته الله دوزخ وښو، او یې په دوزخ کې مې په زیات تعداد کې ښځې ولیدې. وی دا صحبه ولې؟ وی بې کفرهن دا ناشکر دي. نو صحابه ته تپوس کوي یکفرن الله، دوی د الله ناشکر دي. نو حضور پاک وفرمایل یکفرن العشیر، دی د خپل مرګري د خپل خاون ناشکر دي. او حضور پاک مبارک په خپل یو مثال ورکي وی لو احسنت الی احداهن الدهر، وی کټول زمانه دی خذ سره خسلوک کې ډوډۍ مولا راوړي، میوې مولا راوړي، او د جامع او د پیزار غم مولا کې ټول زمانه کور دی مولا جوړ کو، او چې پلار کړه د خولې ټکی د خولې نه نیوتې په مخه دی رسولي، او ډاکټر معمولی په سر خوک شي نو ډاکټر لې په منډه ځغلې، نو ټول عمر ورسره ښېګړه کې ثم رأت منک شیئا، داسې لږه غوندې غلطي درکې ولیده شیئا. دا طالبان پې پوهېږي دا تنویر د تقلیل دپاره دی، لږه معمولی غوندې داسې کوټېنۍ غوندې غلطي درکې صحیح کړه. نو دا څه وایي؟ دا نه وایي چې خیر دی که دا غلطي وشوه، ته خو ما سره زما د سر تاج یې، ماله ډوډۍ راوړې، ماله دې کور جوړ کړی دی، ماله د اوبو خوراک انتظام کې، نه چې دونه غلطي درکې صحیح کړه پوټېنۍ څه وایي،
وی ما رأیت منک خیرا قطو اے سڑیا تانا خو ما چرتم خیر ندی دی دی او ای خروز میدن ندی دی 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 وقت سڑی وی چی دی بلا سر سو کب خم از بود غوٹن کو تک دا سیده کنن چی دا جامی دی دا پلار دا کور روڑی او دا چی کم اڈکا شو دوڑای دی و خوندار دا کم نینا نگلی او دا پیزار دی دا چا پخ پو کنن او دا چی کم کور کی اسے گی دا چا دی او دا میوی چی خوری دا کم زین دی خونا گوری رونو والد خدو من دی خان دا سی ما خوش تبی دا سن روڑ دا ولی ناشکر دی دا زنویم دا دوارو جہان و سردار وی یا یو دوی مثال مورا حضور پاکی او زیفر خد بشیر جان دا دیغم اخلاص دی دیلا وی مالا وادو کن سریا دا نلپا غم اختری جتم وادو دیغم نا اخلاص دی که تالا قوصا پیل چلم ندر دی ناشکری و دی کورودانی که یو ورغروالی بی پا بل بی بل بری دا مرای نرانی وی الان دا چیو من سر اکثر پا جگڑی نو یو خپل زویر ہونی سی او بل خپل زویر ہونی سی نظر پہ نہیں لگی کیا نارا دا پرمان دے گوار نو حاصل دا خبر دا دے چھنا شکر دی دے مثال اوار حضور پاک مبارک فرمائی لا تحقرن جارت لجارتها ولو فرسن شاتن وی یو گاونڈے ری دا بل گاونڈے تحفہ و خیرات تسپک نگوری وی اگر که دا یو گاونده دی بلی گاونده لا دا چیلی دا خپی دا غنوب وخوالی و نلیگ او بل حدیث که زلفن محرقن دا چیلی دا نوب دا سوزیده لیگ وخا دا سوزیده لیگ وخا دا چیلی دا خپی بس وخی او چی غم لا سوزیده لی نکوی دا سی معمولی شی ام یو گاونده بلی گاونده لا پا تحفه که پا هدیه که اولیگی نسپک باوتا نگوره نو علماء لکی وی دا حکم سالو تا نکی چی تاسو دا سپک بگانی وی خضو تا وی وی معلومی کی دا چی دا دا گاونده دی خیرات تا و دی دوڑه تا و دی هدیه تا و دی تحفی تا دا سپک دا سالی نگوری ناو تا دا خضا گوری خضا کی دا یو سی پتشتا دی سپخ کری دی او دی سر آورد او دی سنگ تر کاری پخ کری دا دا دی خاون تا خیچی گوری دا پخولو والا چل صرف مال رازی دا بل چاله نه ورځي دا ناشکری د پخزو کې د خاون ناشکرا د خواخ ناشکرا د مور ناشکرا د پلار ناشکرا دا ناشکری د پکې یو عیب دی حالانکه داسې بیبیانې هم تیرې شوې دي چې هغې به په دې کې د ډېرو سړو نه او د ډېرو خلکو نه په شکر ګزار شکرۍ کې مخکې دی اوس نبی علیه السلام فرمایي وی خدا با دا خاون تابیداری که یو حدیث که رازی وی که ما حکم کولی چا تا یو انسان تا چی بل انسان تا دی سجدو کی سجده ما سوا دا اللہ نبل چا تا منن حکم ما دا حکم کولی یو انسان تا چی دا بل انسان سجده دیو کی لأمرت النساء ان یسجدن لی ازواجهن نو ما با دی خدو تا حکم کرو چی خاوندانو تا سجدیو لگوه دومره د خاون حق دی په خزو زمونږ په دې پیغمبرانو کې یو ډېر لوی عظیم پیغمبر تیر شوی دی حضرت ایوب علیه السلام اختلاف پکې لږ دی شته خو اکثر مورخین مفسرین لیکي چې دا لوط علیه السلام دا ایوب علیه السلام د ابراهیم علیه السلام لمسی و کلوسی چې ورته وایي د نوسی زوی د پلار د طرف نه او د مور د طرف نه د مور د حضرت لوط علیه السلام لور وه او حضرت لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام روارو نو د ابراهیم علیه السلام د مور د ابراهیم علیه السلام د رواره لور شو نو نسب بهترین نسب دی او ډیر زیات عبادت گزار هر پیغمبر عبادت گزار و ایوب علیہ السلام بیا ډیر زیاد عبادت گزار دے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ صفت کی اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ اِنَّهُ اَوَّابٌ اللہ وی یہ رچے اللہ دا چاہ صفت رکی نو آگا دا صفت قابل
ان را وجدنا صابرا یو پکې صبر ډیر دی او بل الله وی نعم العبد ډیر خساره ډیر خبنداو ډیر خبنداو نو چې الله وی ډیر خبنداو او دا نه وی چې نعم المرء ډیر خساره نعم العبد بندگی پکې وو ډیر خبنداو او انه اواب ارواح با الله تراجو اواب هغه چاته وی چې په هر مال کې او په بدن کې او په هر سیس کې الله تراجی وی او الله ته رجوع کوي مالدارم ډیر زیات دوه مالدارو چې باج علماء لیکلي دي د عبدالماجد دریابادی رحمت الله علیه پر خپل تفسیر ماجدی کې لیکلي دي وی د دومره ځمکه وا سی د غر په علاقه کې او سی هغه سمه کې وا نو چې کومه اواره علاقه کې ځمکه وا نو اوس خلک د جیربونو حساب کوي چې دومره جیربر او دومره ایکړه ده هغه زمانه کې خو جیربونو ایکړه نو د قلبوخه او پخوا به د مشرانو هم دلته د قلبو خبره کوله نو یې دومره ځمکه وه چې 1500 قلبې پکې کار کوي د 1500 قلبو ځمکه وه او 1500 قلبې دي 1500 خر دي خره د کار دپاره او 3000 اوخان او 5000 ګډ چیلې دومره مال و ده او تا اندازه لګوه چې د هرې قلبې سره ځان له یو زمیندار دارنګې د خرو سره ځان له مزدوران چې کار پې کوي دارنګې د ګډو چیلو سره اونکو ځان له خلک او لوی محل و لوی او دومره سخي و چې چاته به د کوم سي ضرورت راته تر دې حده پورې چې میلمه هر وخت به درستخان دا خو چونکې د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې راځي او د ابراهیم علیه السلام مهمان نوازي دا تاریخي خبره ده هر وخت به دنیا ورته میلمانه ناست و او چاله ډوډۍ او چاله جامې او چاله نغدې پیسې ورکوم نو دونه عبادت گزار دی چې بره په اسمانونو کې فرشتې صفتونه کوي نو ما درته دا دوه جمعې تیره جمعه د شیطان خبره کړې وه شیطان خو د نیک سړي دشمني او بیا چې څوک د چا د عبادت صفت کې شیطان یې چېرته برداشت کولی شي نو شیطان رب العالمین ته رجوع کړه یا الله ستا دا بنده ایوب عبادت کوي دا ځکه کوي چې مال دې مور کړی دی او بچی دې مور کړی دی دی بې غمه دی که دی غریب وي او د مال نه وي یا لگ مال حلال شو دی بیا ست عبادت وکي دا خدای ستا په مهربانی دی شیطان ګوري ما در تمخ کې ویلو چې دی د خدای په مقابله کې لګیا دی دا الله مقرمنه کوي نو الله د تویزا د دې د مال او د دولت اختیار مې تعالی درک نو زما په دې واقع کې یو بوټي غرض دی هغه غرض در سره دی واقع نه بیان ویزر دې اختیار مې تعالی درک دی خوشاله شو رونو غوري زمون ستاسو الله د فرشتو په ذریعه حفاظت کوي یرسل علیکم حفظه القران شریف کې الله فرمایي یعنی چې الله د فرشتو په ذریعه حفاظت ته مسلمان نه کولی دا نیکان به شیطان یو ردم نه پرې چې گمراه کوي او خرابې خوجلې به وي مون ګینې نو مون اینې نو په مړې به د لګوتا اخو دی وا او صاحب دې نه په یو سات کې سل لیکن دا د فرشتو په ذریعه له عبادت کوي او ام دې د مال حفاظت کوي ام دې د بچو حفاظت کوي نو الله وی زا د دې د مال او د دولت اختیار مې تعالی درک چې سدې خو خی ور سره کاوه دې راغی د خپل بچی را جمع کړ چې را جمع کړ چې څومره غلوا و د ایوب علیه السلام دا ټول غله بس وزو اورې وته ورتک او درمندونه او غلې آر سې ولا مکمل وسو او بیا دا مشر د زمکو چې کوم مشر ناظر دی داغه په شکل راغه او جامع اشلولې او جړای جوړ کړې او راغه ایوب علی السلام ته درې وی دا کنه ته کوه د خپل خدای عبادت ته او هغه خدای در پسې راغش چې دراشه چې څومره غله دی او غنم او هغه نور سیزونه ټولې درته اوسو ده د نیک سړي کار څه دی اذا اصابهم مصیبت ان قالوا انا لله و انا الیه راجعون وینا لله وینا الیه راجعون وی زخشوا وی عبادت توزگار شم ندی با میسی سوچون و غمونه کن بس دی خوب پیشو چی دا کار خونه شو بچی را غن کل وی دا گڑ چیلے والا غرکو اے والا غرک بیا را غیو مغا سیوکنه دوی دخشوا چی غرکشوی دا خدای عبادت توزگار شم
بیا ولو خان هلاک بیا غلامان ویز دی ولا هلاک خو ایوب علیہ السلام یو رب دستر گم دا اللہ نہ غافل لگا اخرہ کی دا اللہ توئی خدای پ بچو مطمئن دی بچی سبب د دین زیات غل زرغون کی اولاد اشته بچی اشته وی دغه اختیار میم دل درکا بچی راغون کلو ټول محلی به د پاس را غرض بچی ولا ټول ملکل او چې کوم مشر استاد و داغه په شکل داغه چغي وای ایوب علی السلام تا وی ذکر تو مغه سے عبادت کوا او راشه غ ټول بچی دی ملل ملکل او کتار داغه بچو چغي ولې دی وغه ویني ولې دی نه سوای وی الله را کړو الله واغشت زما په کیسه دار سے خدا اللہ دی اللہ ورکولم کئی غشتلم کئی خواندے ونک بہر کیف آزمائشون راضی پا دنیا کے پا خلق اور انہوں گوری دا ذہن کے واچہ ویچے پنیک سڑی آزمائش دا دیر زیادی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل وی زیاد آزمائش پا مخد از مکہ پا پیغمبران و راز بیا ور پسے نیکا بیا چی ور پسے کم نیک دی بیا ور پسے کم نیک دی دا ولی دا چی کم نیکان دی او گنے نشتنو دا مصیبتو نا پی ولی رازی دا ولی خدای پا آخیرت کی درجی اچھتا ہے او که کم گنانگار خلق دی لاغی نا پی خدای گناہ را جائی نو بعضی خلق ہوئی لکا کدا نیک وی دا تکلیف پا پی نراز نا دا تکلیف دا بیماری دا لازم نه ده چې دا په ګناهګار راځي دا په نیکان راځي او په صالحین تاسو نه ګوره دا بزرگان او دا نیکان او صالحان دی اکثر بیماران چاته یو بیماری او چاته بل بیماری خو فرق به دی چې کم سړی ګناهګار دی او په دې تکلیف راغی دی په فریادونه کې یو چغې به وي او چې کم سړی نیک او صالح دی په دې بیماری او تکلیف راغی دی او په استقامت کې او صبر وکړي دے فرق دے تر دی حد پورے چی دے غریب باندے دا سے ابتلا را لچی بیمار شو او دا پخوا با زمان پا دے وطن کے پا دے خلق و ننکے را خطے اقی ننکے بے وطن دے چی چک چی ستا وائی دا ٹول وجود رہ دی دانون ڈک شو دے حد تا خبر اور سیدلا چی دا خپل خپلوانو دا ٹولو تے نفرت پیدا شو کرکت خلق و شعور و قلع دا بیماری با منتو لگی نخ پلوانم تی بیزارشو دوستانم تی بیزارشو گاوندیانم تی بیزارشو واحد یو کس پاتشو یو بی بی پاتشو رحمت دا غینمو چی غیر دا خپل خاون خدمت کا دامی دا تدی پوروی چی دیر خد دا خاون ناشکر دی خود دیر خد دا سمشتا چی پا تکلیف کی خاون نپری دی دا خاون با قدر کئی دا خاون با عزت کئی که خاون پی ظلم او زیادتی کئی دا غی تپوس پا خدای دا خاون نکئی لیکن دا او پا غی کم صبر کئی او صبر گزار بھئی او دا خاون اطاعت گزار بھئی نو دا غریب یک تنہا یواز پاتش او دا خپل خاون لگیا دی خدمت کئی تردی حد پوری چی مزدوری با خواری کولا غریبی مزدوری بے کولا اگر دوڑے بے روڑا دی خپل خاون لبے بر کولا مزدوری بے کول لگیا با آنگا ڈوڑے بے رانو دیکھ پل خاون لبے اور کول او سو نمو دے دا بیماری ہو دا ازمائش او دا تکلیفون او دا بیماری مو دے سمرا پتہ دا تلگی نیو شپک میاشتی او نیو کان روح المانی کی رکری دی علامہ آلوسی چھ اول لسکال پا دی بیماری پا دی تکلیف کی دا غریب پرو 17 سال اول لسکال پا دی تکلیف او پا دی بیماری کی پرو بچی لال شیدان شو مل شو مان لال ختم شو گڑ چیلے لال ختم شو او خان لال ختم شو زمک شار شو نوکران مل شو وجود بیمار شو پل پردی چی سمر و طول پردی شو دوستان طول پردی شو قبل خذوے دا قصبے پریخو چی دا پل کار کوا سن چی دا نور رشتہ دارانی ہوئی دا بیماری بدی منتو لگی دیبن میلو چی بیماری منتو لگی لیکن نا وی عرص چیزی بستا ہوں پدا کا بیمار ہے کہ خدمت کو لگیا دے خدمت کئی چکل خدمت کئی نو یوزل دا شیطان را غچو درے گا دیکھو ما پا اس طریقم دا اللہ دے عبادت نخمنی نک او مقتہ سے ایوب علیہ السلام لگیا دے رب العالمین عبادت اولی خونہ دا اللہ دے عبادت
لاسونا کار نہ کئی شپے کار نہ کئی بیام دا اللہ عبادت کئی جب اللہ گیا دا او دا اللہ عبادت کئی نو دیر آگی دی خد تے پلا وی دا سخاون باندے رسے چل شوی وی دانی پیرا خطر دی بیمار دی وی زب دا سی یو شی دا تو خیم یو شی بدل دم کم چستا دا خاون با پا یو سکنڈو نو کی جوڑ شی وی اللہ دم کا نکن وی تازو خو بیا بل سوا آئی من سوایو تازو خو لچی ڈاکٹر یا حکیم دارو در کی او دا ڈاکٹر او دا حکیم پا دارو جوڑ شے نو بیا تاسو دانوائی چی دی حکیم جوڑ کرو بیا وائی دا من خدای جوڑ کرو نا پا دی نو خار کی او ڈاکٹر اگر با داوی وی دی خلکو لگولے زور کم دارو علاو زور کم او چی جوڑ شنو بیا وی چی خدای جوڑ کرو الکل گولے مادر کرا انجیکشن دل مووو او چی بیا جوڑ شنو بیا خدای یادے ماوی داڑر قمقل بے وقوب ڈاکٹر بے شک جوڑا ان کے سوکتے ڈاکٹر صاحب ستا پا دماغو کی دا دی بیمارے پی جندل او دا بیمارے دا پارا چی کم دارو پکار دی دا ستا پا مازغو کے چا چولی دی اللہ دا ستر کی چی تا پی مریض تا گورے او دا لاس چی دا مریض نبس پی گورے او دا مریض بلڈ پریشر پی گورے دان دامونا چادر کرے دی اللہ او کم دارو چی تا دی مریض لورکے دا دارو چا پیدا کرے دی اللہ پیدا کرے او بیا چی مریض لاری دارو ورکل گولے دی والا ورکلا دا گولے دن نمیدے تلارا نو دا گولے پا دی میدہ کے پا دی وجود کے لاندے حل شی او دا پا بینہ کے گڑھ شی او دا اگا متعلقہ بیمارے پرسی نو ڈاکٹر سے تو پسی کشی ویچی دا گولے او دا غلط حل کے اور ادھے گولے نا مختلف سیدو نا جوڑی گی سا پکبینہ کی گڑی گی سا پٹو لزی سا ڈکو لزی نو دا تقسیم دا غلط دن نا دا انسلی پر دے گیڑا کے سوک کے دا گولے او بکی سو دا ویلی تا سوک رسائی دا مازگو تا سوک رسائی دا انہی تا سوک رسائی دا گردے تا سوک رسائی دا ڈکو تا سوک رسائی دا غلط ہو پاچھ ڈاکٹر کاکا کوشے ہوئے دے کہ دا تقسیمات کئی حل تکے نا دا چا کر دے وہاں نا دا اللہ کر نا غش دا شیطانی اثرات دی نا غش شیطان ورطوئی وی طالب از اوز دا سے شیدر کم چی دا خاون مدی پسی کنڈو نکی جوڑ شی وی شاہ برا کا کنا وی نتازو خود دار علاج دا لب از او کم بیا بوی چی خدای جوڑ کرو زکا دا سے وی چی زدی اکلان کی اکیم جوڑ کرو او دا خاون دی دا سے وی چی زدی اکیم جوڑ کرو شرطیان دا لاؤس علاج کم دی جی جوڑے گی وکا دی دا جوڑے گی دا بی بی ایلارا او دی خاون تا دا غیز لکی دا نورا غلی چی یقینا جوڑا ان کی انسان دی خدا مجازی نسبتون خلق کئی کن راغ خاون تا ایوب علیہ السلام تا کیناستا وی اکیم میں مندر او تدیر پا تکلیف کے پروت دے واقعی چی وجود ٹول دا دانون ڈکی دے زمانہ کی خدا رو دے اگا زمانہ کی خدا دارونو دا اس تے کم دی نو ٹول وجود دے دا بیمارے و دا تکلیف و دا دانون ڈک دے یا اکیم میں مندر دے اگا دا علاج کی خدا آگا یو بھٹے گوند شرط دے اگا وی چی دا بوے چیزا دی حکیم جوڑ کلم دا ٹکے وئی اس پا دے سوچو کا بس ایوب علیہ السلام لہو غصا ورکا پیغمبر لبیا دا پیغمبر پا مخ کے جیسو دا اللہ دا خبر خلاف خبر ہو کیو بیا داوی چیزا پلان کی جوڑ کلم پیغمبر لہو پا دے ریر قار اور ریر غصا ور دی اگر چی صابر او خود دین پا بنیاد کی غصا ور دی یا صحابی فرمائی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دیر جات صابر ہو سبب پکڑے رو خوچے کلب دا اللہ دا حکم لگا خلاف وردی شوا نو بیا با دا پیغمبر علیہ السلام غصے تسو قدری دین شو بیا با والا غصہ رہ رو نو ایوب علیہ السلام لم دلتا غصہ ورالا وی ختم آتا دا خبری خے او گورے شیطان چالون اس کی منم دے چلے پا خز سڑے ہوئے ما دا تمخ کی میری وقتی من درتا ہوئے آدم علیہ السلام چلے جنت نرہتا دا چاپ ذریعہ رو گنستا نبی حد بی بی حوا علیہ السلام پر ذریعہ بل نا چلے وطا جوڑ کم نو دے استادش جوڑ کم نو ایوب علیہ السلام لگو سوار اللہ وی خد کز خودے جوڑ کم سل چکے بنے وام سل چکے بنے وام اس قبل خدم خواہ تدی خدمتم کو استاد پار مزدوریم کو او خپل خپلوانو ټولو پرې خاو دے خلق دنه نفرت کوي او لاچ جوړې کې نو ما بسل چکے وې سل غزار ز خپل کار کو
ځان لبل څو خدمت لا وګورا لیکن نیکی بی بی تا گورا دخاون حق چه پیجن یو نیکی بی بی تا گورا وی تا دی خدای جوڑ کے اللہ دی روخ صحت نصیب کا ما سل نی اوزر چکی پاق حالت کی لگیا دا او دخپل خاون خدمت کئی رب العالمین چه دا علماء بازی لکی وی چه دا بیماری اکل دی جب تورا سیدل نو اللہ تی درخواست او دا شیطان پوی شو وی دا تا چی کم اکیمولی دا حکیم نلی دا شیطان دی شکلی دا حکیم جور کرده نو دا خدای نید دو سوال او کن و ایوب ازناد ربه انی مسنی الضر وانتا ارحم الراحمین یوی اللہ تا چی غوانا یا اللہ ما تا دا بیماری نور دا ما جب تورا سیدنا او اللہ ستا دا عبادت نمی اوباسی خدای تا ارحم الراحمین ستا نزیات رحم کون کی بل سوک نشتا او بل دے وی وی چه ربی انی مسنی الشیطانو بی درن ربی انی مسنی الشیطانو بی درن خدای شیطان نا تسکیمون سازشن جوڑا ہے او تکلیفات را کرا رسی اسی را تا خضر را پرانی غا کرد اللہ مال شفا را کی او ردین مخ که چه بوتا دی خضی وی وی ایسر یہ ناجوڑا شد اللہ نا سوالو کتی خدای پاک دی جوڑ کی دبس وی خدای زما دا روخ صحت زمانا زما دا بیمارے نا ری رضیات نوزا شرمے گم چی اللہ تا ویم چی خدای پاک ما جوڑ کی پریدا چی دمرا بیماری پا مارا جی لکا زما دا روخ صحت امرا او دا غینا لگا ووڑی نو بیابت سوال دمرا صبر پا کیو پوچی دا مسائل اولی دل او جب تے خبر نزدیش و خدا از پر جب تا یادوں اس باقی میں دا جب بندی گی او شیطان لا تسکیمون سازشون جوڑائی نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی فکشفنا ما به من در وآتیناہ اہلہ ومثلہم معنا مثلہم معاہم رحمتا من عندنا رب العالمین سے چلو تھا لا خد اتلی وچتا دوڑے والا پیدا کے او جبریل علیہ السلام والا راغ چراغی ورنا دا دخ پیوچه تکلو دیز مکلی دا خیخ پراو برولا نو دا یخو بوچی نا پیدا شو نو بیدا بلخ پولونی ولو دیز مکلی رو برولا نو دا گرمو بوچی نا پیدا شو دا اللہ پا حکم نو دی روچت که او دا اغا گرمو بو دا اغا تلمو بو اغا چینکی چی اغا کمیو برات لی پا غیو لمبول چی سمر بیماری و طولکو که ختم شو او بیا غا یخی و برا واقش تیغه پیوس کلی دن نپا گیره کم چه کم بیماری و لغر ختم شو خدای و لخپل قوت و طاقت واپس کا غزوانی و تا خدای واپس کا شکل خشتا مزیدار یو اعلا او پزمک پروتو یو اعلا کخی و لرور آغی و تا کیخو او یو بہترین بستره پی دا پاس و رتا واچولا او خشتا جوڑا دا جنت نی و لرور آغی و تا واغستلا او یو خشتا مزیدار تاج و تا پسر کوی پر اکٹ کے کیل بی بی چی را لرحمت چی غزی لرور سید وی کتل نو دا پا جلا شو چی غیقل خدای زمان یو خاوندو بیمار چی غبا کمو درندگانو تختول او کم موارغانو بیغو خفر دی نو ایوب علیہ السلام والا آواز ورکو اے خزی ولی چی غیوی نو دی خدا خیال نو چی دا زمان خاوندی در ایتی مخبل طرف توارو بغور ای وطو نکتل وی دل تا زمان یو بیمار یو مریض خاون پروتو نی لاس وزولی شو نی خپخ وزولی شو چی اغا با کم حیوان تختولی او کم شرمخان و از مرو با اوڑی و چا بخوڑ دی نو دی وطوی تر خپل خاون پیجا نی آسوک دی چی ورتیو کتل وی پیجا وی دستا خاون دی ایو اغا زور حالت و ترا مخ که شده بیماره نا مخ که مال خدای پاک شفا را دور خدا چنے کده دخپل خاون پا بیمارے کم دخپل خاون خدمت لاتے نم نن زمانے خدی سنگر خدای دی ناجوڑا کوا ما لیکم ناجوڑا چکر او اقوا دی اقوا جوی ایو جدا بڑا قبل کار کوا دار لی جدا بڑے قضا گورا نن تختی صالحانی مدی زمانے کمی شکر دی خو اکثریت دفاسقان و خضو دی نو قسمی اخس پڑا لے دے چی سل چکی با دے وان نو رب العالمین خوب اغا ذات تے چی ارحم الراحمین دے ایوب علیہ السلام تو اتا چی قسم پڑا دے اس بس چل گئے نا اللہ و طبیعت چلو خوب وی یو جارو راوالا جارو
او سل دکی پکی واچه سل دکی او یو شرختی پیو بس بس سل چوکیش بکن نو یو شمراخ یو جاروی راوانشتا او پایی که سل چوکیوی او پا غیر خاون لیو دبورا خدی لیو دبورا اللہ پی دا رحمو که دا پی خدای و کرمو که که دی خدی دا خاون خدمتو که لنو چه سل چوکی را رشتی او پا غیر وانا نو خاون دی جور چه خدای قبر درسی دره نو نیکان خدمشتا و بدامن خدمشتا دا حضرت ابراهیم علیہ السلام بی بیانی دید وقت یاو بی بی ایده بی بی سارا تنگ چه ابراهیم علیہ السلام دا وطن بی دخل شو دا نمرود دا لاقین دا بی بی سارا موسر دا وطن نرووت دو کسان و سروخا دا بی بی سارا دا ترلور دا او یاو و سر اخپل روارو لوت علیہ السلام دا و سر و حجرت و سروت تنگ چه ابراهیم علیہ السلام پل مور پریخو دا پلار پریخو او خپل رونو تربوران عرصه پری خودن دارنگی بی بی ساریم دا عرصه پری خودن دا خدای پنو می عرصه قربان کن که بلا خدا بی می بیچه خان زستا خدای موتم خواهون ده نو که دلتا پا دی عراق که وسیه که در سره بی جگو تا لامور پلار دیل نیم در کرا جتا سر دی پوترونو پیاده سپر کومو لگتن در تیرو مو در سره گل ما اور سره پیاده سفر روانش گورا اللہ احسان کئی کم زنانه دو کناری ندی چه خپل جن دی اللہ توقف کو او زان خدای توسپارو نو خدای سوک نزایه کئی ان اللہ لا یدیعو اجر المحسنین چه کم نیک انسان دی داغ اجر خدای چتیم نزایه کئی دا اللہ سر ارسلی کلی دا مونگ دی انسان خیگل خط زایه کم خدای پاک دی انسان خیگل او دا چا نیک اجر چرتم نزایه کئی کم نیکی چی دی بنده سره وکړه باز سړی وی کنه ویلکه نیکی کاو په کندو کې سنبالاوه دا بنده به دا نیکی یې کې فلې نه یې الله به دا غي اجر دل خامخا درکې په دنیا کې به هم درکې او په آخرت کې به هم درکې لاړه بی بی ورسره او تاسو به واقع ورې د امام درته کړی دا په لار یو بل ظالم بادشاه هغه ته څه د ګنا مطالبه وکړه دی بی بی نه چې د ګنا مطالبه وکړه اگر تا ابراہیم علیہ السلام حقانیت معلوم شو ابراہیم علیہ السلام والا خپل لور بی بی حاجرہ ورکو نہا ابراہیم علیہ السلام سر دوارا بی بیان نوانش ام بی بی سارا او ام بی بی حاجرہ ندا موجودا چا اس کم جائے کہ بیت المقدس سدا دا شام علاقا و دل ترال ندا دوارو بی بیانو کو میں اس کے روان رال دو بنی او دے جن تیرول دا سان کار نه دا ډیر ګران کار یو جنت هغه ځای دی چې سړی سره پکې زیاتې بنې ژوند تېرولی شي هم چې موږ چاته دا ذکر راشي پکې چې جنت کې به سړی سره دوه یا ښځې به وي دا طالبان موږ له چټ راکړي وي موږ دوه نه شو سنبالولی دا دوه یا به څوک سنبالي په جنت کې ښځې سنبالول ساسانه خبره خو نه ده د قلبې غوان به سنبال کړي او ښځې نه شي سنبالول نو بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ندا خیرت دا جنتیان و ذلون بکا قلب رجل واحد دا یو سڑی دل پشانتے وی لکا دا یو سڑی پڑک اختلاف نہیں دارنگی دا دی پا میانس کی اخلا تباغض ولا حسد نبا یو بل سر بغضی نبا یو بل سر حسدی او نبا یو بل سر دشمنی بی خدا دا جنت حاسیت تیر دنیا ندگور دنیا کی دا جگلشتا د زوی او د پلار په میانس کې راځي د ښځې او د خاوند په میانس کې راځي د مور او د لور په میانس کې راځي د دوه وروڼو دوه خویندو په میانس کې راځي د بنو خو خامخا راځي جګړې جوړې شوې بی بی سارې قسم وخوړې ابراهیم علیه السلام ته وي یا به دا ما سره یو ځای اوسې او یا به دا لرې کوو یا ما لرې کوو او د بی بی هاجرې له خدای زوی هم ورکړی اسماعیل علیه السلام نو دا دی پر لکن ورم دا سی لک بغس پیدا شو ور سرا چه زد زرا خزیم دا دا او زما زوی نشتا ور دا زویشتا دا سو شو دا دی بی بی زویشتا نو قسم او خلوی یا تی مالر کو یا دا لرکا نو ابراهیم علیہ السلام جی با کم کار کو پیغمبر هر کار دا اللہ پا مشورہ کئی نو رب العالمین سر مشورہ او اللہ وی دا سیو کا چه دا کشر بی بی دی حاجرہ او د دې د اسماعیل دا دواړه راواله
او زد تلا رخیم یو طرف دے بود دا کشر بی بی او دا بچی اسماعیل علیہ السلام دوار را روان کرد او موجوده چه کم دے که بیت اللہ ری دے بیت اللہ خوان را وست او دلت یو غط اونوا اسم نو نور شعر از مکا غط اونوا نو بوی او ننهر او نکوی دا اغا اون لانده دا اخپل بی بی کشر بی بی حاجر او دا غیر ماشوم بچی کینو لگی غنده او بوی ور سر پا بدکی که غیو تا که خوده او لگونده و سلاس ساتوان متوان کجوری سی سامانو پیو رکوٹی تیلے که غیو تا پری خودل ابراهیم علیہ السلام جلن گورا دا خد تابع دا رہتا اید ابراهیم علیہ السلام تی روان شو دا بی بی حاجر ور پسیشو ابراهیم علیہ السلام ام گوری صابر او دیر جا صبر او پکی ان ابراهیم لحلیم لأواہ حلیم قرآن شریف کے اللہ فرمائی اواہ اگا چاہتا ہوئی چیارا و خدا تجاری او آہ آہ کئی او حلیم مانا صابر حلیم اخیارتا ہوئی او صابرتا ہوئی اخیارم او صابرم نو چی دیتی روان شو علماء لکی دا اوز چکم خواہ دا باب مروہ دا علاقہ دا باب مروہ باندے مخام خوزے پا خوابی و تا چپر بازار اسی روان کردی دی معلات طرف تکم چی دا مکی مکرمی قبرستان دی طرف تا روان شو دا بی بی ورس پسینا او ورطوی تا چرت دی و منگ دی چاہتا پر اخوات دی خواتا غج نشکو جی کواتا مخرارین نو کشر بی بی دا زوان پیغلا او ما شم بچے دی نو جلاوالا وردی نو غگ نکر نو دا بی بی او خیارا وان تا دی لمن نیک لک رو نیو وی چرتم پری دی غگ نکر اخیرہ کی دا بی بی وطوی اللہ امرکا وی تا تا خدیوی لی دی اگی تا خوبتا وچی دا ما دا خاون بغیر دا اللہ دا حکم نبل تک نکر نو ابراہیم علیہ السلام متصر دا سو خدا مخی و تراوان اللہ نو بی بی فوراً لمن پر خودا بی ایزن لا یزیعونا وی خذیب من نزایا کئی گو را یقین دا بی بی اسون مضبوط و پخت داری من بخذی نزایا کئی زپا مخوی خوا ابراهیم علیہ السلام نو چی روان شیو غرطا و خط گو را دیر گران کار ندا سی از مایو شد نریم خذی سا قسم نی من معمولی تخرا ماندرا چی سم را پریادو نکر یا معمولی غندی سے تکلیف را باندر آشی من سمرا چگی و باسو واقعی من نوی دا ٹنگی من اغا وجود اغا استقامت نلر کم استقامت چی دا پیغمبران و دا غید بی بیان و دا غید بچو من که اغا نشت یو غرطا و ختم ابراهیم علیہ السلام نو پروردگار تے مخوانا او چگی اکلی اللہ تا او سوائی ربنا انی اسکنت من ذریتی بیوادن غیر زی زرائن عند بیتک المحر اللہ و تویلو چی دلتا دا ما یو کور دی نخ اشتدابا پیمان دو مخ کنے پی کرو خدایا ما خپل بچی پری خود استادا یو پاک و عزتمن کور پا مخ کنے ربنا لیقیم الصلاة خدای عبادت لگو استادا کور خواکی چی دی دلتا عبادتو کی فجعل افئدتا من الناس تحوی الیہم خدایا سوک و تر چالا و تر مائل کے سوک خلق و لرا و لخدا دی با یواز سکے وارزقهم من الثمرات او خدای د میوه په شکل کې روزي ولا ورکا چې ستاسو شکریا ده وګوره بی بی الت صبر وکړه اغه بل بی بی عمل ته قرباني ورکړې ول خپل خاون سره چې د عراق نه د خپل خاون سره سفر وکړه او پیاده مزلې وسره کو هجرت وکړه د عراق او د شام په منځ کې څومره مزلې دوارو قربانه ورکنه دوارو بی بیانو لده خاون ده تابه داره او ده اللہ ده حکم ده پورا کولو سلی رب العالمین ورکنه سنگیه ورکنه دیل خدای اسماعیل علیہ السلام ورکنه او ده خدای پاک ده اسماعیل علیہ السلام او ده ابراهیم علیہ السلام ده بیت اللہ نقشه جو رکنه بیت اللہ پی خدای جو رکنه اگه مشری بیل خدای پاک حضرت اسحاق علیہ السلام ورکنه اغیلم خدای غسل خدای پاک ورکلا او دے ابراہیم علیہ السلام او دے اسحاق علیہ السلام پلاس با دے خدای بیت المقدس جوڑ یو زوی و سر لگیا دے کار کئی بیت اللہ جوڑی گی التبل زوی و سر لگیا دے کار کئی بیت المقدس جوڑی گی او اغی زوی لا دے دی زوی پا اولاد کے خدای دے دوار و جہان و مبارک سردار پیدا کر دے اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کی او دا اغی زوی پا اولاد کی خدای سوک پیدا کرد دا اغی زوی نا خدای پاک یعقوب علیہ السلام پیدا کرد دا یعقوب علیہ السلام نا خدای پاک یوسف علیہ السلام پیدا کرد
او داغین خدای پاک سمر اولاد تی بلا پسون و زرگون و پیغمبران پیدا کرد. دا ولی بی بی نیک دا صالح دا پاک دامن دا کم خدا چه نیک ای صالح ای پاک دامنی بچی بیم پاک دامن لویگی. یو مثال در در کن در این ازده ملک در افغانستان مثال در کن. یو تاریخ می کتا پر افغانستان کی یو بادشاہ تیر شوی در امیر عبدالرحمن ویرده نیکو دا آغنم امیر دوست محمد دوم دادی امیر عبدالرحمن نیکو امیر دوست محمد دومیم نوی اغی امیر دوست محمد لخکر اولیگه دا یو علاقه دا جنگ دا پارا او خپل زوی شازاده اغی جرنیل کوانا امیر دوست محمد اغی والا جرنیل کو فوجی ورکو ایزا پا پلانکه علاقه بانده دشمن پا منگ املکی لال شد اغی مقابله اوکا وی لخکر ورکو دا دا امیر دوست محمد زوی چه کم شازاده دی دیلان مقابله لی یہ مقابلے للا اطلاع دارا لدا سیڑی پولیس والا چستا اغزوی چه دے دے امیر دوست محمد تا دا اطلاع را لے چستا زوی شکست منتورو تختی او بلا فوجی ملش او علاقیم پریخو دا دشمن دا او دا امیر دوست محمد وی کور تراغ لو دیر ناتے اوڑی زیاد پریشان دے نو خدا و تاوی خواه سریع ولی پریشان بادشاہ سلامت وی پریشان پدیم چه اغزوی دے دا دشمن نرو تختی او بلا فوج مل شو او دشمن بلا لاقم ہونے والا او دا زوی دن پتہ نہیں لگی چاہے زوی بڑے سنگھ کم دے ترا تختی دلی او کم دے بھئی او کم دے بھئی وی دا خدا و تاوی چی بادشاہ سلامت زما زوی فتح منتدہ زدر تویم چی زما زوی فتح منتدہ او دشمن لے شکست ور کردے دے زما زوی را تختی دلی نہیں وی ٹول سی اڈی ریپورٹ تے او دا خفیہ جن سوپ ریپورٹ تے جس دا زما لخکر رو تختے او دا دنیا لخکر ملو شو او ٹول ویچی غزوی دے رو تختے او تا دلتا پکور کے ناسے سن خبر نیو تے وی زما زوی گٹا منتے دا فتح منتے دا وی خستا ریپورٹم دے او زما دے پتا بولے گی خدا ڈاڑا دا تکڑا دا چی او سورو دے تیرے شنو بل ریپورٹ را گئے وی فتح منتا دشمن باندے فتح منتا دشمن ام باؤ استاد وی چه دی اغا شادادا اغا سپسالار اغا جنرل کامیابی اومن تر راغ خزی تکی ناستا وی خزی اغا دما ریپورٹ خو واقعی غلط ہو دما ٹول دا حکومت ریپورٹ غلط ثابت شو تا تا دا اطلاع چا در کرو وی چام نا نوی تا بیا سنگوی چه دما زوی فتح منتی دا او دما زوی نرے تختی دلی ما تا وی دال دتا نوی وی نما تا بخاما خا دال وی بات شو دی خزی خدی توی خام خواب آلوی وی ال دا توی مخو دا بزان سر راس کے ساتھ وی وی وای وی خال دا دے چه کلنا موتا یو بل سر یوزے شو او دا بچے دا ما خیٹا کے جوڑے دل شروع شو نو ما حرام خوراک ندی خوڑا دے مشتبے بیم ندی خوڑا دے ما دا سوچو که چه زب دا سے خوراک خورم چه دا ما وینا مکمل پا کئی ولی که دا چا وینا پاکی او دا غی پاکی وینا کم بچی جوڑی گی آغا با بہترین اخلاق با دا غی جوڑی گی دا آغا با رزیل اخلاق نی دا آغا با خراب اخلاق نی دا آغا با بہترین اخلاق بی اعلا اخلاق بی نو میں چی دا سی بچی زما اوشی چی آغا دا بہترین اخلاق و خواوندی نو ما نا ہم یاسی لدی بچی دا پارا دیر پریزو نکڑی گی ما منزو نکڑی دی ما تلاوتو نکڑی دی ما سجدی کڑی دی او چه کل تر کمی پوری دی بچی بیاد ما رسی نی پی خوڑن نوی دا سی وقت پا ما نره تیر شو چی دی بچی لی پی ورکول دا غیر نمخ که ما دور کات نفل نی کڑی دی تا مور وی زبلا علم ما با دستو پا او دست نپسو می دور کات نفل اکرن نستا دا شادت دوی بیا غیر نپسی نی تا واجه او چه دی با بیا کل پا جلاشو پیو پسی نو بیا با مودس کون ما با دور کات نفل کون او بیا با می پیور کون نو چه کم داسی بچیوی چه اغا پاکا پیو خری و پاکی وینی نجور چی نو اغا بہترین اخلاقی اغا شادت تا زان ورنیز دے گئی زان شید گئی خود تختی نا اغا که تیخت نی چه تا ما تاو چه زوی دی رو تختی دماوی دار دا زیوینی ننری جور چی دا گرا تختی دی بزان وجد شید کی گی با جنت تا بزان رسی خودی برا تختی نا دبانی ما حلال خوڑ لینا دل پارا ما منزو نکڑی دل پارا ما دسو نکڑی دی اور دل پارا ما در تلاوتو نکڑی نشتا دا سمین دی اس پا دی دوانا کی نشتا نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام دا کم مور پیو خوڑ لی دا بی بی حاجرین و زکت خدای دا دوارو جیحان و پیغمبر رست پیدا کر اور حضرت بی بی اسحاق علیہ السلام دا چا پیو خوڑ لی دا بی بی ساری پیو خوڑ لی نو خدای پاکی پاولاد کی بزرگلو پیغمبران پیدا کرد
اولاد کے خدا یعقوب علیہ السلام پیدا کی و حضرت یوسف علیہ السلام پیدا کی نا پاک بی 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 چے پاک دا وینا پاک دا بچے بنیک لوی گی دا بہترین و اخلاق و بچے با پیدا کی او بی بی چے کلا نجس دا بیل مازا دا بیل مازا من نکی او دست نکی تلاوت دا قرآن شریف نکی نو بچے باتی دا گندا اخلاق پیدا کی گی خب بچے باتی جتم پیدا نش ندام یو خبر کول دا زنانو مطالب پی زنانو کی یو نو لوی نقصان داری کی دی ناشکر دی ناشکری پکی زیادت دی تا خاون بشکری آدا کی ننیامت ناشکری با نکی پنا شکر اللہ خب پکی گی او پا شکری اللہ خوش آلے گی تا یو صفت دیم نقصان پا زنانو کیسا دی دیم بی ستری پکی ریرہ زیادہ دی زمانہ کی تاسو کو رہے خزر بربندی گر دی کنے گر دی نارے لباس مارے اخکاری سٹ اخکاری دا سر وی اخت اخکاری لان دی اخ پی اخکاری پینسی او چھتی کڑی لان دی ٹول اخ پی اخکاری بی ستری پا دی بازارنو کی پا دی مارکیٹونو کیوں گو رہا حیران بشی دا دومره بے ستری دا پخزو کے دا ټول گناہ کبیره دا یو گناہ کبیره نه دا د دې خپل گناہ کیږي او چې دا کم سړی وته ګوري د دې ټول سړو چې څومره گناو چې دې برابر دې خدمت وکړه راشد دوالو جهان مبارک سردار سره حضور پاک مبارک فرمای وی خدای بم خوشبو پوره کوي او سړی بم پوره کوي سړی به کومه خوشبو یې پوره کوي سړی به هغه خوشبو یې پوره کوي ما زهره ریحه او خفی لونه چې رنگ نخ کاری بوئی وی وی پکی وی رنگ نخ کاری رنگ والا خوشبو بنا پوره کوي په مخ به پودر او په مخ به داسې زونه میزونه نه پوره کوي او د خوځو خوشبو یې صدا ما زهره لونه او خفی ریحه چې رنگ ښکاری خیر په مخ دې رنگ پوره کوي او پا ستندی دی رنگ پوری که او پا لاسونو دی پوری که خوچی بوئی پکی نی ولی دکا چی دا دا بوئی کئی نو دا خلقو اغا توجو زان ترا پیدا کئی او کم خدا چی دا کورنا باروزی نبی علیہ السلام فرمائی بورقا کی بوزی یدنین علیہن من جلابی بہن قرآن شریف پی فرمائی غٹ سادر با پسری بورقا با پسری الا بدا کور نہ بار اوزی وی ولی خدا چه دا کور نہ بار اوزی نو شیطان خلق ترا ڈولے گی استشرف ہش او خلق توجہ و ترا پیدا کی او سڑی و ترا مائل کئی نو کم خدا چه پدا سے حالت کی اوزی چه ناری لباس سے چوری کم خدا چه پدا سے حالت کی اوزی چه دا سے شکل جوڑ کی چه ما تا سڑی گوری دا دوارو جہانو سردار فرمائی و دا زناکاری خدا دی دا دا جہنم خشاک دا جہنم خشاک زناکاری خدا بے ستری پکی دا دے بنائے شو او دریم لوی نقصان ایسا دے دا خضو حدین ایلاو ناشکری شو او بلا بے ستری شو کم تا چی بے پردگی وی او بے ستری وطا وی او بلا لوی نقصان ایسا دے اگا دا چی جگڑ مار دا نیر زیاد غیبتو نا نیر زیاد بے سڑی با ٹول ناستی دا خضو سی پت دا خضے گانے خضب ناستی پر یہ خادو کیو سڑیب ناستی سړی چې ناست یو به لګې خبرې کوي ټولې به ورته غوږې ښودي د سړو دا صفت دی پنځه سړي دي شپږ سړي دي یو به خبرې کوي نور به ورته غوږې ښودي او ښځه چې لس یو ځای شي ارد ولګې چغې وي ځان له دوه بیارې لګیا دي هغه دورې دوه بیارې لګیا دي هغه نورې دوه بیارې لګیا دي هغه نورې دوه بیارې او څه به وایي څوک به د خواښې غیبت کوي انکور د چا غیبت کوي د خواښې او خواښې چې بلې بوډۍ سره یو ځای شي زه چې پېزه یې اگر انگور غیبت کئی تو ټول انگور و تلگی یو دا بیخ یو دی بیخ پدا خدمت کنا خود دی تنخ پدی فاخی تنخ پدی اما دا غیبت کئی دا قانون دی بس دا غیبت پا خزو کلوی مرض دی او غیبت سون خطرناک بیماری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا غیبت دا سے مثال دی لکا پردی وقی کدیو خوڑے دا مسلمان وقی دیو خوڑے او غیبت چری رکم مسلمانو کا نو تا خپل ټول قبول شوی ثواب التوبه دومره خطرناک شی نو د غیبت والا یو جرم او د غیبت والا ګنا دا په خزو کې شته نو رونو خزو ته بهترین اخلاق خایو ښه خفی به ورته ښه اخلاق به ورته ښه نبوي اخلاق خو ښایې دی اے ماسخوتن چې تاسو د کېږئ نو د دین کتابونه ډېر زیات خصوصا د مولانا شریف علی تانوی رحمت الله علیه کتاب دی زما ډیر وخت دی چې هغه ته بهشتي زیور وای او دا هغه پښتو کې ترجمه شوی دی جنتی کالی وته وای
پختے گو دا جنتی کالے ہوئی دارا اوڑے خدو تکین تیا گوری دا خدو دا پارے مکمل دین پکی دے کڑے دے مکمل او گا کمی خدی لپختو نوردی اردو نوردی نوچی با بی ضرورت خبر کینو بی بی زان تا ماس وطن کینو او او دیگا دینی او خبر در تکم دا با حیثی دیور تا قسطوار شورو دروا دیوتا لگ لگ مند ور تا خواه خدو لگوری مندم نوردی قرآن شریف تلاوتم نوردی پا دیلارا چیزی چی کم سپین کانی اینی چپ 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 کل با خلیل آدھا سوڑو کل با تندیل آدھا خدا یا دا سپین گیتا دن ایک بخت ہے حالتا چا تا اونی سانگ اولا قی چپ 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 بلا رد بیت اللہ شریف تاسو اللہ کی داقہ دے چی کمی تری دی اور گھٹ تیلا سونا چپ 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 کہ حجر اسود نا محامخ چی خودا ٹک تا حجر اسود نا محامخ چی کم گھٹ تی چپ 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 او کب صفا تخیجی چپ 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 او کب مروا تخیجی او کچھ تا پلار اغا شیطانان چی کم دا غب پکیوی نکل آگی تم چپ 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 نا پوئی دی او شیطان پسی کیڑای بلو بس ویدا شیطان دا دا خدو دا ولی دا دین غریبانانی ندی خبر اخلاقی ندی زدہ او دین ندی خبر او کنزل چی کم کئی زما پا خیال چی دا پاکستان پا ڈکشنری کے باغ لغت نی کمی چی دیل ولی تا سی ناشنا لغت رو بس کنزل ماری پا کی بیلی دی نو دا دا انو اس براشو اللہ لی سبا کوس دی زنانو سر بس سکو قرآن نبرا شو قرآن سوی یا ایوها الذین آمنو اے دی مال خواب دا دا خدای رین دا منی لفظ قو انفسکم و اہلیکم نارا زانم بچ کے دا جا اور نو اور خزی بچیم دا اور نو بچ کے کلکم مسئول نبی علیہ السلام فرمائی کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتی لکا شپنکی دا خلق بپخوا دا گڑی چیلے ساری ورکل ویدا سراوا نو که یو گره بطی چه تا شرمخ ما تا که تا پوست بیتی که دا شرمخ دانه ولی دا چه دا ما دا گره ما تا که دقرانگی با تان خودستا دا دی بی بی او دا دی اخپلو لونو او دا دی اخپلو خویندو تا پوست بده نکه نارن دا اور نزانم بچ که دا اهل و ایالم بچ که کم اور وقودها الناس والحجارة دا دنیا دا اور خشاک خو گیسته او دا دنیا دا اور خشاک خو لرگی ده دا غی خشاک سشه ده انسانان و کرنی ده علیها ملائکتون دا سی فرشته پی مقرر ده شدادون سخت دل دی غلازون دخلینم سختی ده و دزلنم لا یعصون اللہ ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون دا خدای نا فرمانی نکوی که رب العالمین و تس حکم کی اگا حکم من نعمل کی نو سنگ چی دین با مونگ مکلف یو پا دین دارنگی زمونگ لنا او زمونگ خوین دے او زمونگ بی بیانیم پا دین باندے مکلف دی نو نن سبا خدا مونگ دنیا پا تعلیم پا سے سمرا گرزو من دے ترلیم جوڑی کڑی دی سکولو نو سو سو کال جونا او دیتا نگو رو دیر خلق دی چی خپل لنا پا مخلوط تعلیم والا سکولو نو کی داخل ہے الکانو جینا کیا یو دے لگے اگا سکول کی چاہے لکانو جی نے کہ یہ اوزے سبق کوئی پام کے وجہ داخل پہلی نونہ پہندے اگر کے داخل ہیں اگر تا پکب طرف تا سو سر قطن اگر کے مداخل ہیں اگر دین و تولے نخائیں قرآن و توخائیں دا قرآن ترجمہ و توخائیں پیغمبر علیہ السلام مبارک حدیث و توخائیں دا اگر ترجمہ و توخائیں پاک پلا بدم زدکی گی اگر تمام خیر ما سوطن و تا یو حدیث یاد جنکو مدرسی پا اگر کے داخل ہیں یو حدیث دا دین مسئلہ منظور توخائیں قرآن تے لکتیر کے تاسو پتہ برتا ہو لگی کہ قرآن صحیح ہوئی ہے کہ غلط ہوئی نرونو دا گوری دا مو آئے چھے دایا رہا خوب از زمان سر دا تیگی لان دے دے بخپل کار کئی نا سنگ چھے تا بانی دین فرد دارا گی پاگی بانی مدیر فرد دعاو کہ اللہ تا زمان نرازش خدا زمان زنانا او زمان نارینا چھے سمر دی خدا زمان طول دین دارا گی رب العالمین دا بی دینینا مساتے خدای دا زنانو پسرونم دا حیو دا پردی سادر واجه او دا رسوائین رب العالمین محفوظ ساد خدای دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رولی شوی دین خدای غزم نصیب ورلی او دا حضور پاک مبارک دا سنت و تابیداری نصیب وکی اللہ کسو مریضان دیتا والا شفا ورلی خدای کسو قرد دارانی قردون اخلاص زمون دا حلال و رزق نصیب کی ترانا خدای رازش او آخر وقت کم بخلی دا کریم نصیب جلال الہ الا اللہ محمد رسول